اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب سمگا ملک محمد اللہ خان صاحب، چیئرمین مشوانی قومی تعاون، جناب انعام اللہ خان سواتی صاحب، صدر سواتی قوم، جمگا محمد زادہ تاران صاحب، قطاران قومی تحریک صدر صاحب، اور زبان اور مشران اعظم مولانا صاحب، دسابق قوم چې جانا پہچان شخصیت دے مولانا صاحب نو مخیا غزل پکای زکه شالیم دے، او زما دغه شان نور ملګری ابراهیم صاحب او حیات الله صاحب او د ټول ملګرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه په دې موقع باندې چې په کوم مشران موږ راټول شوی دی او مونږ نو واغیست، زه د سابق قوم انتهایی شکریا ادا کوم چې موږ د ټول مشران ته تنظیم سازی کې دعوت راکو او موږ یې وبللو او د ټول قومونو ته مشران په دې کې کېنول. نو د دې نه دا یو میسج زمونږ الحمدلله زی چې موږ ټول قومونه په خپلو کې په اتفاق یو، په اتحاد یو. که څوک دا میسج په دې سوشل میډیا ورکوي چې دا قومونه د تعصب دي، نفرت دي، نو دا د نن د دې نه معنی واخلي چې زمونږ سابق قوم په دې قابله کې زمونږ شاملېږي او موږ مبارکباد ورکو د غونډو قومونو مشران دلته راغلي. که کوم قومونو مشران نه دي راغلي نو حالات داسې دي چې اوس دلته لږه کرفي لګي او ماحول لږ سازگار نه دی، نو دې وجه نه ځینې مشرانو معذرت کړی دی، که نه دا خلک به ټول مشران بل تاظیر وي. نو په دې باندې زه د ګوجر یو فورم د طرف نه د صافي قوم جناب ملک ایوب صاحب ته، جناب مولانا صاحب ته او د هغې غونډې کابینې ته د زړه د کومې مبارکباد وایم، او په دې قافله کې د شاملېدو مبارکباد ورته وایم. او ان شاء الله زموږ دا کم تحریک چې روان دی او کم دا نور سیاسي پارټۍ خو ان شاء الله ډېرې روانې دي، خو دا زموږ قومي کم تحریک چې روان دی، نو دا به ان شاء الله ان شاء الله د دې نه مخکې وړاندې ځي او دا قومونه او دا خلک به موږ په یو پلیټ فارم باندې دغه شان جمع کوو او بیا به یو ځای ته رابلو. نو دا زموږ دپاره یو تعارف او د مولانا صاحب د وخت نظر مو اچو چې دا زموږ د تعارف دپاره ده. ان شاء الله زموږ تعصب څه شی نشته، ټول قومونو همانګي ده، یو شی یو موږ یو ځای یو موټی یو آواز یو، که هغه هر قسم د قوم خدمت د مشک د مظلوم خلکو خدمت موږ قومونه چې کوم تحریک شروع کړی دی، نو زمونږ مقصد دا دی د غونو ته قومونه زمونږ سره غونډ مشران ناسي دي، زمونږ سوزل باش شي دي چې موږ به د مظلوم لاس نیسو او د ظالم به لاس نیسو، د مظلوم سره به مرسته کوو. دا به زمونږ مشني، دا به نه چې دا زما د قوم دی، دا ګوجر دی، نو دا ولې که ګوجر ظالم دی نو زه به د ګوجر لاس نیسم، دا ګوجر قوم به راپاسي، د ګوجر لاس به نیسي، د مشواڼي روډ سره ظلم کوي نو دا به نه کېږي. که مشواڼي سړی ظالم دی نو هغه د ګوجر سره ظلم کوي نو دا به نه وي. ان شاء الله زموږ دا میسج وي او دا به دا قافله به زموږ روانه وي. ان شاء الله ان شاء الله چې دا به ډېره په مخ په وړاندې روانه وي. او زه په دې یو ځل بیا د ګوجر فورم د طرف نه صافي او یوب صافي صاحب ته، مولانا صاحب ته، د هغوی کابینې ته، ټولو ته د زړه د کومې مبارکباد پېښ کوم او ډېره مننه، ډېره مهرباني. او د شمال ټي وي ډېره مننه کوم چې موږ له موقع راکړه په دې وخت کې موږ له راغی. د شمال ټي وي ډېره مهرباني او مننه.